ستا به ذهن باندې خور یم جانان او ځکه ستا دپاره شور یم جانانه ستا مرضي ده که شړې مې که پرېږدې مې ستا په غېږه کې نسکور یم جانانه او د سپوږمۍ غوندې زړګی لرم سینه کې په صورت باندې که تور یم جانانه په نامې مې خالي پیژنې که نور هم که د دې نه هم څه نور یم جانانه او دا یو تا ته په مثال لکه د واورې په مزاج کې ګنې اور یم جانانه او یو اظهار کولی نشي ګنې نور خو زه دا ستا د سترګو تور یم جانانه حق ویلو باندې ډار کوم ودانه خپل ضمیر ته یو پیغور یم جانانه خپل ضمیر ته یو پیغور یم جانانه او دې پسې ودان صاحب وایي چې دا ستا د مخ په اور سیزل غواړم بل دې اوربل باندې تړل غواړم او دا چې وصال پسې نښتی یمه لکه بې مرګه خپل اجل غواړم داسې الهام غواړم ستا نه ربه یو څو نیتونه پرې کتل غواړم او تا چې خندلی مې اظهار پورې وو تا چې خندلی مې اظهار پورې وو بیا درنه هغسې خندل غواړم او دا مې ارمان دی که الله پوره کو د ستا په زلفو لاس وهل غواړم او نن اشنا ودان ته داسې ویل زه مې په سترګو یو غزل غواړم د پروفیسر احمد حسین ودان صاحب دغه کلام ټولو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالئ